کل دے پکور کی لور و دا نکاح قابل شوا او دا جوڑی خاون ورتا ملائی گی، یا دے پکور کی نوجوان زوی دے او دا نکاح قابل لے او دا نکاح جوڑا خدا ورتا ملائی گی، تو نبی علیہ السلام پرمائی پدی کی جلدی کوا بیا صبر مکوا چوز بار نو کما سوزی تا بلار شو منو کری ورتا ملو شی نو پدی دے کی جکم دے نوجوان لاول شپارس کال تعلیم پوشی چکل سری بچی اسکول کی داخلی او کالا عمرے او کالا دا غلالت شپارس کال کے جکم دے تعلیم کی نصولا او سسو شو 23 سال شو 23 سال زندگی تک اسی لال بیا چکن نو کرے پسی منڈ ہوئی نو پاکستان کی نوکری نہ ملاوی گی سلور پنز کا نو کرے پسی منڈ ہوئی نو دیر شکال عمر شی بیا چکن نو کریو کہ زان لواد کی دوادو تیاری کی نو پنز دیر شکال عمر کے واسطے وادو کی تو بیا دے کم دی پیران پسی گردی دو تعویذ والو کچ اللہ مز بلا بچی ور کی بیا دے کم دی مولا راضی تعویذ کچ اللہ میرا بسی را کی ناغا تا جگم دی تعویذ نہ خبر ہوتے تا بڑا کرے روڑا در سر پر خپل ٹیم دین او شریعت مقرر کرے دے پارے لہذا دوادو خپل ٹیم وی د نکاح لپاره خپل دین دی بچی له باغ ټیم باندې نکاح کې کو تو ورنه نکاح نه کې او دری واجبونه باندې د بچی او دا صاحب د بچی نکاح کرانه او دا بچی سبا د ګناه طرف ته روانيږي دا بچی د زنا طرف ته روانيږي نو اے پلار او مور او ور دا خبره تو سره بچی ګناه کې شریکي کوي دا ګناه ته کو دا بچی یو یا دا بچی دی دا رستا قصور دی چې دغه بچی نکاح نه کې او تو ته جگم دی کرانه دا نکاح نو سه بشل توله وکالی ولېږي نو په اونیم لکه په توله دیش لکه روپې شو دا زار جی کم دی دا بول لکی او دا بول لکی جوڑے او دا بکی نو جی دا ور کی رواج نو الک نوجوان جی کم دی بوڑا شی دا وعدہ وقت پتیر شی جنے بکور کی زرشی دا وعدہ وقت پتیر شی بیا پس پیر سرے ودی نو نکاح پا شریعت کی رٹول آسان کار دی خو مونگ رٹول لگران کار آغا نکاح کر دا بولے دی زکا حدیث و مبارک کی رازی ان نکاح نصف الایمان دا نکاح نیم ایمان دی نکاح نیم ایمان دی نکاح سر دا مسلمان دا نوجوان دا ایمان مکمل کی سترگی یخشی بے سترگی چکم دی بازار کی پردے جنے تو نو چتی گی چکل مسلمان نوجوان نکاو کی خوچی نن بازار کی نوجوان جنے کو بسی گر دی او پا موبیل بان لگئی حل او چوبیس گندے چکم دی لیوڑی سپس کی لگیا بھی او پا پٹو کی پولو بان گر دی دا چکل بوری پٹو کی نوجوان لگی او بیل وقت نیولی پیش چی دا دے کے چل لے دا بل جاسر چکم دی کنٹک تو بیجلے نیولی دی بیجلے نو چی نوجوان بیجلے نیولی بیدا رستا دلاسا نوجوان جی کم دی پا موبیلو باندی اپا پردو جی رکو تا پا نگونو باندی زلونو باندی پا زرگونو پا لگولو کی روفیں خرابی کی لہذا نکاح ور لوکا پلے با نوجوان بازار کی جنکو بسی نگر دی او داستر کی بیجا خشی بیا پردو جی نکو تا نگو حدیث مبارک کی رازی چی دا کم نوجوان نوجوان دی او نکے نہ کرے یا کم پیغل جنے دا او نکے نہ کرے نو حدیث مبارک کی آغا نوجوان دا چی نکے نہ کرے آغا تا مسکین ویلے شوی دا غریب ویلے شوی دی او کما پیغلا دا انکی نه شوی نو حدیث مبارک کی دا جنہ ته مسکینه ویل شوی دا مونږه مسکین او غریب هغه چاته وو چې مال ور سره نبی لیکن نبی علیہ الصلوۃ والسلام په حدیث مبارک کې را دي چې کم نوجوان نکاح نه وکړي به دا مسکین نوجوان دی او چې کم پیغلې نکاح نه کړي نو دا پیغلې مسکینه جنہ راغوري لہذا بچو ته نکاحګانې وکې کو ډیر تکلفات مکوې دا مې ورته ویل چې معاشره کې نکاح مونږ به تاسو خپل غرانه کړی دا دا حدیث شریف مفهوم داره ویل چی بهترین نکاح هغه ده چې د بوج په لحاظ سره هغه سپک وي او اسانه وي تاسو ته ما په شروع کې یو خبره وکړه چې دا د بچي حق دی چې پلار ورله نکاح وکړي چې کله معاشره کې نکاح وي زناکارې بنوي معاشره کې کله نکاح وي نو بے حیائی بنوي او چې کله معاشره کې نکاح ګرانه شوه نن سبا چې څومره زناګانې عام دي څومره معاشره کې زناګانې کېږي دا په معاشره کې مونږ تاسو نکاح ګرانه کړی دا مونږ تاسو ځان ته خپل بوج جوړ کړی چې بچی می نوکر شي ورلا بکوم او کور جوړ کوم ورلا بکوم او لور لبا دا کوم وسپای کی تاسو ما شروع کول چې بوډاګانې کې او کله د وادي کا وخت شي نو بیا اولاد نه کیږي بیا په مولیانو زیادونو باندې ګرځو وی دوا کو چې الله تعالی اولاد راکی لہذا د نکاح لپاره خپل ټیم دی در سره لپاره خپل ټیم وی او کوم دار څه په جنده نکاحان آسان کې کارون آسان کې نوجوانان ګورې نن سبا وګوره د فیسبوک دا ور دی د سوشل میډیا دا ور دی دا نت دا مردار سیده چې سره ورکی ورکل به ډایرکټ به تراشي ګورې بچی چې کله په ګمبل کې ودی نو دا مو وایي چې تاسو دې ګورې بل بیا د نکاح وخت پتی دی بیا د اوتو بوتو په سیګر ځی کنه بیا د یو لانجی مانجی په موبایل کې ګوري کنه او بیا په موبایل باندې لګي ضرور باندې پیسې خرابې جن کو سره کنه په ګټو ګټو خبرې کوي لہذا نکاح ور لو کے کار آسان شی نکاح گانے آسان کے معاشرے کی گپل جی کم دی دا ارس ختم شی بے حیا ارس ختم شی نکو نکاح عام شوا کار آسان شی ٹول آسان کار پر شریعت کی نکاح دا لیکن سوا پختنوں معاشرے کے ٹول نگران کار نکاح کر دینا